السلام علیکم ملګرو، څنګه یاست؟ خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به یاست. که د فېسبوک د اکاونټ خوندي کول غواړئ نو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ. دا چې په اوسني وخت کې د نورو اپلیکیشنو په نسبت تر ټولو زیات د فېسبوک اپلیکیشن کارول کیږي، حتی تاسو هم تر ټولو زیات پر همدې میډیا تم یاست. د دې اپلیکیشن د لا ډاډمن امنیت لپاره مهمې برخې په نظر کې ونیسئ، ځکه چې څوک ونه کړای شي چې ستاسو د فېسبوک یوزر نیم او پټ نوم پاسورډ باندې برلاسي شي. زه به درته دا وښیم چې تاسو څنګه دغه فېسبوک اکاونټ په امنیت کې وساتو او ځان نور هم ډاډمن کړو. که چیرې ستاسو د فېسبوک د اکاونټ یوزر نیم او پټ نوم پاسورډ هم چاته په لاس ورشي نو هغه ترې هیڅ کار نشي اخیستلی. یعنې که چیرې ستاسو د فېسبوک ایمیل او پاسورډ چاته معلوم شي خو بیا هم هغه ستاسو د فېسبوک اکاونټ نشي خلاصولی، نو د دې کړنې لپاره تاسو په خپل فېسبوک کې یو سیټینګ فعال کړئ. د سیټینګ د فعالولو مخکې که چیرې تاسو زموږ چینل ته نوي راغلي یاست نو زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ او ورسره څنګ کې د بیل په آیکن باندې هم کلیک سره وکړئ او په آل آپشن کلیک وکړئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته پر وخت ورسیږي. نو راځو ویډیو پیلوو. نو د دې لپاره به تاسو لومړی راسئ فېسبوک ته، فېسبوک به خلاص کړئ او بیا په دا کونج کې په دې دریو خطو باندې کلیک وکړئ او لاندې به راسئ. دلته په دې سیټینګ پرایوسي باندې کلیک وکړئ او بیا په دې سیټینګ باندې کلیک وکړئ او دلته سکیورټي ان لاګین په دې باندې کلیک کوو او لاندې راځو. دغه اپشن get alerts about recognized login په دې اپشن باندې کلیک کوو. نو دلته دغه درې اپشن راځي، دغه نوټیفیکیشن، مسنجر او ایمیل. دو درې سره باندې کلیک کوو، دغه له اپ څخه اون ته اړوو. دلته ګیټ نوټیفیکیشن دغه ټیک مارک کوو او بیا په دې سیو بټن باندې کلیک کوو او بیا په مسنجر باندې کلیک کوو، دغه ټیک مارک کوو او دلته په دې سیو بټن باندې کلیک کوو او بیا په دې ایمیل باندې کلیک کوو او دلته ګیټ ایمیل الرټس دا ټیک مارک کوو او بیا په دې سیو بټن باندې کلیک کوو. نو کله چې دا درې سره له اپ څخه اون ته واړول نو تاسو ته به یو میسیج راسي. اوس موږ ته یو میسیج راغی، زه ځم مسنجر ته میسیج ګورم. نو له دې وروسته چې اوس تاسو فېسبوک په کوم بل ډیوایس یا موبایل کې خلاصوئ نو تاسو چې په کوم نمبر یا ایمیل فېسبوک جوړ کړی هغې نمبر یا ایمیل ته به یو شپږ رقمي عدد کوډ راځي. نو هغه کوډ ستاسو لپاره ډیر اړین ده. د فېسبوک د خلاصولو په وخت کې هغه کوډ له تاسو څخه غوښتونکی ده تر څو د خپل فېسبوک اکاونټ مو پرې خلاص کړئ، پرته له هغې شپږ رقمي عدد کوډ چې ستاسو موبایل نمبر یا ایمیل ته درغلی نه یې شئ خلاصولی. نو ملګرو، که مې ویډیو خوښه شوي ویډیو درسره لایک کړئ او د نورو داسې ښایسته ویډیوګانو لپاره د خوند ټیک په نوم چینل سره سبسکرایب کړئ. تر بیا او تر بلې ویډیو پورې د خدای په امان الله مل شئ.